وسریه د چکوله مو کې تیر کړل مو خدای نشو کې پوي چې د پیروزی کوم دی دغه جګ یو چپلی کوم دی د کوز دی خدای و غل دا به دی ته چې مو ته دی پیروز چپل روانه لگا مو ته دی پون ته الله غوړي خوریا تیری پون خو بل غوړي نه اندریا یا تیری پون مو تر و لگا خبر نه دی چې تو پر دی نه و غا دا ستا خلی ورسا دا کی مو ورګه کو زوالی کترو کو زوال ورسا خړو مانګا خځو وای چې مو کدا نه نه لګي دا کو دی مور وغه وای کړي ورا په ور کې نه و دا د پامور خبر دا شاید چې جبر حسیک سار نه کو زوا ورګه به تا دا ستا په یو په دې دا ورګه زوا خځه هم کله برشت ستا وکړه ستا رنگ کی تحت رنگ غو نسوری رنگ غو واسو خدا دیگه المرات و غو دیگه تینان غوی